مرحوم نگران وزیراعلی خیبر پختونخوا د جنازی منز بابایی علاقه چارسده پړانګو کې لږ وخت پس ادا کولی شي. د هغه جنازې وخت درې نیمې بجې ورکړی شوی دی. د مرحوم د حق رسېدو په خبر د ټولې صوبې ولس ته تعزیت او فاتح خوانې، او د هغې په جنازې کې د شرکت لپاره د مرحوم حجرې او جنازګاه ته راتلل شروع شوي دي. د جنازې لپاره څه انتظامات کړي شوي دي تفصیل معلومو په چارسده کې د خپل همکار فیض محمد نه. جی فیض محمد، تفصیلات راکړئ. بالکل جی، دا نگران وزیر خبر پختونخوا اعظم خان جنازه اوس لږ ساعت کې کېدونکې ده، او په میاکلي په قبرستان کې په ګڼ تعداد کې خلک راغلي دي. صوبایي نگران وزیر اعلی پنجاب محسن نقوي، او صوبایي نگران وزیر سند مقبول باکر سره نور زمونږ د خیبر پختونخوا مختلف افسران، سیاسي قائدین اکرم خان دوراني، تاسو معظم جان ساري، اختریات همداري، نوګر تعداد کې افسران راغلي دي. جنازه اوس لږ ساعت کې کېدونکې ده. هغې لپاره سکیورټي برابر انتظامات شوي دي. مختلف روټس باندې پولیس سکیورټي اهلکارات ولاړ دي خپل لاس کې اخیستي. اوس دا د جنازې اواز وشو، دغه جنازه به اوس یو منټ دوه منټ کې ادا کېږي. سپونو لپاره اعلان وشو چې تاسو سپونه برابر کړئ. اوس به د هغوی جنازه کېږي. د هغې نه بعد به مقرره ده چې دوی ټول خاندان تدفین شوی دی، هلته به د دې تدفین کېږي. فیض محمد، د جنازې لپاره سکیورټي څه انتظامات شوي دي؟ ګرد د دې سکیورټي انتظامات معقول انتظامات شوي دي چې د پېښور نه ډېر کانسټبل دي عمله هم راغلی. زموږ د چارسده کې څونه پولیس اهلکاران دي ټول دلته راغلي دي. مختلف روټس باندې هغوی په سکیورټي انتظامات سنبال کړي دي. کوم افسران چې دي هغوی وخته په وخته د هغوی نگراني شروع کړې ده. اوس د جنازې لپاره اواز وشو، یو منټ دوه منټ کې به د هغوی جنازه ادا شي. جی صحیح، مننه فیض محمد د تفصیلاتو لپاره. دا زموږ نماینده فیض محمد چې موږ خبرولو د مرحوم نگران وزیر اعلی خیبر پختونخوا د جنازې منځ بایي علاقه په چارسده پړانګو کې به لږ وخت پس ادا کولی شي. دغه جنازې وخت درې نیمې بجې ورکړی شوی دی. مرحوم د حق رسېدو په خبر د ټولې صوبې ولس ته تعزیت او فاتح خوانې، او د هغې په جنازه کې د شرکت لپاره مرحوم حجرې او جنازګاه ته راتلل شروع شوي دي. جنازه به درنګ سات کې ادا کولی شي. دا وخت تاسو خبر درکو د مرحوم نگران وزیر اعلی خیبر پختونخوا د جنازې منځ به ابایي علاقه چارسده پړانګو کې لږ وخت پس ادا کولی شي. د هغه جنازې وخت درې نیمې بجې ورکړی شوی. د مرحوم د حق رسېدو په خبر د ټولې صوبې ولس ته تعزیت او فاتح خوانې، او د هغې په جنازه کې د شرکت لپاره مرحوم حجرې او جنازګاه ته راتلل شروع شوي دي. د مرحوم جنازه به درنګ سات کې ادا کولی شي. خبر درکو د مرحوم نگران وزیر اعلی خیبر پختونخوا د جنازې منځ ابایي علاقه چارسده پړانګو کې به لږ وخت پس ادا کولی شي. د هغه جنازې وخت درې نیمې بجې ورکړی شوی، او دا وخت تازه اطلاعاتو تر مخه د مرحوم جنازه دا وخت ادا کیږي. د تازه اطلاعاتو تر مخه د مرحوم نگران وزیر اعلی خیبر پختونخوا جنازه دا وخت ادا کیږي. جنازې منځ د هغه ابایي علاقه چارسده پړانګو کې ادا کولی شي. د هغې د جنازې منځ درې نیمې بجې ورکړی شوی. مرحوم د حق رسېدو په خبر د ټولې صوبې ولس ته تعزیت او فاتح خوانې، او د هغې په جنازه کې د شرکت لپاره راجمع شوي دي. او دا وخت د مرحوم د خدای بخلي د نگران وزیر اعلی محمد اعظم خان جنازه ادا کیږي. دا وخت تاسو له مهم خبر درکو د مرحوم نگران وزیر اعلی خیبر پختونخوا د جنازې منځ دا وخت ادا کیږي. جنازې منځ کې سیاسي رهنما، چارواکي، د علاقې خلکو او عام ولس په ګڼ تعداد کې شرکت کړی دی. دا وخت د مرحوم جنازه ادا کیږي. الله الله
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. مهم او افسوسناک خبر درکو د نگران وزیر اعلی محمد اعظم خان د وفات وروسته چارسدا پړنګو علاقه کې د هغه د جنازې مونږه ادا کړې شوره په ګن شمیر کې خلک د فاتح خوانی او تعزیت لپاره پړنګ بابا خیل کې د اعظم خان مرحوم په بابای علاقه کې موجود دي. دا وخت زموږ سره زموږ همکار فیض محمد موجود دی په لاین باندې. جی فیض محمد خبر مو کوي د خوده بخلی جنازه ادا کړې شو؟ بلکل جی دا خبر پتوها نگران وزیر محمد اعظم خان جنازه پا میا بابا قبرستان کے ادا شو چپائی کے پا گاں تعداد کے چار سو دی پلس دا پنجاب وزیر اللہ رسن گورنر کی نور سران شرکتو کو اس پدیس ادوی جنازه ادا شو او دا دی جنازه نبات با افیز محمد سره موږ د رابطه کولو دوباره کوشش کوو. دا وخت تاسو خبر درکو د نگران وزیر اعلی محمد اعظم خان د وفات وروسته چارسدا پړنګو علاقه کې د هغه د جنازې مونږ ادا کړې شوې دی. جنازې مونږ کې په ګڼ تعداد کې خلکو شرکت کړی دی. د دې نه علاوه تعزیت کوونکي د مرحوم لپاره لاس په دعا دي. خبر درکو د نگران وزیر اعلی محمد اعظم خان د وفات وروسته چارسدا پړنګو علاقه کې د مرحوم جنازه دا وخت ادا کړې شوې ده. جنازې مونږ کې په ګڼ تعداد کې سیاسي مشرانو د علاقې خلکو په ګڼ تعداد کې ګډون کړی دی. تعزیت کوونکي د مرحوم لپاره لاس په دعا دي.